هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. مبارک شه مبارکی ورکړئ کنه طالبانو قرآن کریمي د الف نوال او د یا پورې ټول ختم کو او په حفظ باندې دا خوشحالي خبره نه ده او په نننی تاریخ باندې نن اسلامی شپږم تاریخ دی شپږم ربیع الثانی 1439 او انګریزي سره 25 دسمبر 2017 مطلب چې 2017 کې تا کارنامه انجام کړه د قرآن کریم دی اختتام ته ورسو ماشاءالله بیا مبارک شه الله دې د عمل کولو توفیق نصیب کړي.